احمد هر کیسه ته مخامخ ولاړ وی او پتا مېن هر لانجه ته مخامخ ولاړ وی زه د هغه کلی په زړه کې کرایا وسېګم میاش پر نوې دروازې ته مخامخ ولاړ وی ما به وجله یو چارواکی دی په ځان ډارېږم رقیب چې کله د کوڅې ته مخامخ ولاړ وي خوب وینم شیخ د بزرګي تر څنګ شکونه کوي خوب وینم شیخ هم معشوقې ته مخامخ ولاړ وي طاهر ته ګوره چې په هر ځای کې ویښته منځوي په ښار کې هر یوې شیشې ته مخامخ ولاړ وي خې لپامه بد دي خو ته اراده نه کوي او دې جاهلانو ته نصیحت کول پایده نه کوي ما له یو چا سره دعوه ده او ما واک ورکړی څو ملکان دي زه یې غر کړم فیصله نه کوي د دې وطن له مشرانو نه یم سخت ګیله من ځان ته یې درې درې ښځې وکړې ماته یې ونه کوي د دې وطن له مشرانو نه یم سخت ګیله من ځان ته درې درې ښځې وکړې ماته یې ونه کوي او چې هغه خپله ترې نه تللی د باور دې وشه د سیدکرم سیمه اوس هغه شان مزه نه کوي طاهره ځان د وخت چارواکو ته ټیټ مه راوله څه چې پیسه کوي هغه کار واسطه نه کوي ډېره مننه توجه نه ډېره مننه